میچونه خدای مبارک شه میچ اوس خود خزو میچونه اغونډس کا کم ځای مګي شرمېدلو ټي وي والاو د چا کور کې چې ټي وي والا دی لعنت شپې د چا په کور کې چې ټي وي دی لعنت شپې ټوله شپه هلکانو ته ناست یو بغداد ته راشه ویل اوزګار نه یم یو ورځې له راشه خط یې ورته ولیکلو چې په خدای مې دې قسمي چې د رسول الله په خوا کې یوه ګنټه ستا په ټولې بادشاهي ورنه کړم هغه امام مالک کافر دی هغه ته مسلمان چې د کویت نه پیسې او تنخواه اخلي او په پیجارو کلاشنکو پې ځان پسې ګرځې ته مسلمان او امام مالک کافر دی هغه امام حنبل کافر دی چې چا خدای په خوب کې ولیدو خدای په خوب کې ولیدو او د خدای نه تپوس وکړو چې یا الله ته په څه خوشحالېږي چې زه هغه کار وکړم ورته وی امام مالکه چې څنګه اوزګار ټیم درته ملاویږي د قرآن تلاوت کوه زه په دې ډېر خوشحالېږم هغه امام حنبل کافر دی خدای ته وګورئ طالبانو اول تلی بیا ته سبق وایي اول ګورئ بیا ته سبق وایي مونږ چې سبقونه ویلي زما په 10 کاله کې نه یادېږي چې ما د غرمې ګرمه روټۍ خوړلي سړې روټۍ به مرچکي سره وخوړې او بیا به مدرسې ته منډې مونږ چې ته سبق ویلو هغه عنقا شو دی وګورئ مولانا رشید احمد گنگوئی حنفی مذهب و کافر دی مولانا قاسم نانوتوی حنفی مذهب و کافر دی مولانا محمود الحسن شیخ الهند هغه کافر دی شان ورشا کشمیری کتب خانه ناطق هغه کافر دی مولانا حسین احمد مدنی کافر دی مفتی کفایت اللہ کافر دی مولانا یوسف بنوری کافر دی مولانا امداد اللہ مہاجر مکی هغه کافر دی مولانا ادریس کاندیلوی کافر دی د غرغشتو مولانا کافر دی د غرغشتو مولانا کافر دی چې په 1 بجه د شپې ماته وایي چې یو خبره ده درته وکم کنه مالجیوی کوي ویل ویکم مالجیوی کوي ویل تا ناړي غوندې دی خلکو ته به ووایې مال نه ویم ویل توحید کې مې رساله لیکلې وه د شپې څوک راله زه یې ګرفتار کړم ما ویل چې څه کوئ وی راته وی چې خدای ته دې پیش کوو وی ماړه کې دا خیال وکړو چې ما به د رساله کې څه غلطي کړي نو ځکه مې خدای ته پیش کوي چې خدای ته پیش کم راته وی چې نصیر الدین دا رساله تا لیکلې ده ویل مال چې یا الله ما لیکلې ویل زه هر څه مې درته معاف کړه هغه مولانا نصیر احمد غرغشتوي هغه حنفی دی هغه کافر دی نو زما عزیزانو عرض مې داو چې یو ټکی واورئ ملیانو خو شروع وکړه وای په داسې بلا واوړې چې پرتوک په غاړه راوړې ټول وایي دنیاوي حکمران طبقه کې او مذهبي کې مونږ په داسې بلا اورېدلي یو چې دا پرتوک به په غاړه کې اچو وابین کې په داسې بلا واوړې چې پرتوک په غاړه راوړې زړه مې سورې وینې تساسي په داسې بلا واوړې چې پرتوک په غاړه راوړې د بلتانه کچ کول تلاندې ګرځوما په داسې بلا واوړې چې پرتوک په غاړه راوړې زړه مې سورې وینې تساسي په داسې بلا واوړې چې پرتوک په غاړه راوړې زه د وړو کچکول ته لاندې ګرځوما کچکول کو توړنګا یې کنه کچکول درواچولو کنه او سر سړی چې ګوري دړای وړي پوګه کړي یتیمانو نام خیرات غشته دي یتیمانو نام خیرات غشته دي هر سړی چې ګوري دړای وړي پوګي نو بدا ټکه یاد کړي نور خبره ابستی
چې نن په مذهبي رنګ کې هم په داسې بلا وړېدلي یو چې د خلاصي مخ هم نشته، او په دنیایي رنګ کې هم په داسې بلا وړېدلي یو چې د خلاصي مخ هم نشته. نن تاسو وګورئ 18 19 20 21 22 گریډ ته پروموشن ملاویږي او د 2000 روپو ټوبل اپریټر او د 2000 روپو کلرک د نوکرۍ نه وځي، وایي ځای نشته. زرګونه خلق بېروزګاره، زرګونه خلق غلا ته خلق آماده شو، جوارۍ ته آماده شو، شوکې ته آماده شو، په کورونو ورختو ته آماده شو. دا څه وجه ده؟ دا وجه دا ده چې ملک کې دومره قحط دی او دومره بېروزګاري ده چې الله پاک دې امان راکړي. MA LLB BSc BABT دې ته جونیئر کلرکي نه ملاویږي. 15,000 پلانۍ محکمې نه وویسته، 10,000 پلانۍ محکمې نه وویسته، 20,000 پلانۍ نه وویسته. هغې له تیاری څوک؟ تیاری ویله څوک؟ چې دا بیې خپلي، چې دا بیې خپلي. تاومانه د بجلیګر ملا زوی وویستو د سیکریټریټ نه 2,000 روپۍ تنخواه وه. څه چل دی؟ وایي جي فنډ نشته، فنډ نشته. نو ما ورته ویلې فنډ دې ته شته چې دا اوس هم په سیکریټریټ کې ځای وران کو، شیش محل به پکې جوړوئ چې شاګان پکې کینی. دې له فنډ شته او دې له فنډ نشته. د 2,000 روپو کلرک له فنډ نشته، د غریب بچی له فنډ نشته. ما په سکولونه وایي چېرته چابړي ورته ولګي، ښه په چابړی که ولګي، په فوټپات دې پولیس نه پرېږدي. څه چل دی؟ کمیٹائی والا دی نه پریدی. څه چل دی؟ یہ فٹپاتھ اس پہ زنانوں کی گزر ہوتی ہے. خزی نشی تیرے دے پہ دلر خزی پہ تڑا کو سٹکورے شا نو خزی سکئی چی پہ فٹپاتھو نو گرزی. خدای دی حلاک کا چی حلاک شے خزی سکئی چی پہ فٹپاتھو نو گرزی. غریب وگے اوریتای بیگاله روټای ګټي داغه د پاره ځای نشته ځکه چې ښځه نشي تېرېدی. او د خدای قهر مو سبب بیا ګډېږي. میچونه خدای مبارک شه. میچ اوس خو د ښځو میچونه غونډس کا کم ځای مګي شرمیدلو ٹی وی والاو د چا کور کې چې ټي وي والا دی لعنت شپي، د چا په کور کې چې ټي وي دی لعنت شپي. ټوله شپه هلکانو ته ناست یو غونډس کرونیسي ښځې هم داسې کوي خونه مرانه شه. وشرمېدل یا قومه والله آخرت او دنیا هم دواړه تباه دي. نم آخرت له څه کړي او نم دنیا له څه کړي. آخرت او دنیا هم دواړه تباه دي. غرق یې تباه یې. خدا طالبان زما دا ټکی واورئ، دعا ورته کې تی ورته وکړه، زه خو یې ورته نه کوم. یا الله د دې اذان په خاطر، خدای د دې ښکلو نامو په خاطر په دې ملک صحیح اسلام راولي. خدای چې کوم د اسلام دشمنان دي تباہ او برباد کړي. خدای داسې اسلام په دې ملک راولي لکه په کابل کې دی راوستی. یا الله یا الله د خپل حبیب په خاطر زمون ښځو کې حیا پیدا کړي، زمون لونو کې حیا پیدا کړي، زمون بچو کې حیا پیدا کړي. شرم پردہ حیا عزت مساته. خدای بے حیا وقت کې پیدا یو د ایمان نه محروم مکا. خدای بے حیا وقت کې پیدا یو د ایمان نه محروم مکا. وصلی الله تعالی علی خیر.